يا روعة. آخر بعتولة الدنيا هذه بريت خلاف ولدة ولدة زمان يبريد وجاد السمير دي يا روعة. ما هو بدي يبريد وما هذي شاري بلدان بلاستا وامل لباسو. په 240 خو په پاکستان کې پېټرول نه کیږي او انډیا والا په ورلد کپ ګټي. بس هر 9 بجې به بس تما تازه راو چیزو. 9 بجې سوته وای؟ 9 بجې سوته وای؟ ها 9 بجې ته نه پوجنه. 9 بجې سوته وای لکه سوته وای؟ 9 بجې سوته وای؟ نو ته وای کنه؟ نو ته وای؟ نو سوته وای لکه ته وای کنه؟ دا واسطه په پیژنه موږ څه پته نو نو ساته وای نو نه هتا وای کنه؟ ها نو نه هتا وای او نه هسوته وای نه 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 درځي دره. هه مېګه مليان دی پوره شو مبارک شه کنه. مننه مننه برو خوشاله اوس ګور ګجریشن هاي سلو بول ناوین او ماي ګډنس ریمشا یو گانا دا ماما دے ہو ماما دے دس کبھی ہو جا ماما کو ڈیر خوب ہی خریم ہوتا ڈیر پشا ماما دے خدے چال ہم نے اور کئی مر کرو خوف ملی دو شیطان ډیر زیات جړلا ما ته تبوسو کې مولې جړې اگر ته یې آرامي ته ونه تاسو کې بیا ما یاد وې چې د دینه تا کم را واغستو کنه هغه بستای ځان یو تی راواله راواله ته ځان دا غون پښتنو بچ قمه منه ما ماشمال کې مینا کړو خو خو جنې باندې لکه بل لکم خو هغه کنه نو هغه ته هغه لکه ته ته د دې جنې چانو واغس نو اولم به ما به توبه وستی زازا یو زله بیا چین ته شرمولو زمونږ دیو ملګری کړه غوړی نو د دې بیا په وسلینو کې انډا پخ کړو ولا سنس والے ته حیران دي ته دې نالیش ته وګوره که زما منی ورلد کپ را روان دی 2023 ونډه ورلد کپ د ټی وی ګانی می وی ګانی ماتې کوي ځکه چې زموږ ټیمی اسیم بیلی سړی ډول وایل کیږي ما ته پتا و نه کیدا اسا دا کس چې دا ویډیو ګوري کنه دا دی وایرل کوي راځي چې زوري وګورو چې څومره زور ورځي سلام ما غپ لګوي د مالدار خلکو بچی چې کلو دکیږي نو مور او پلار په سر خپل کې ورته بچو دکیږي زه اوکې د ګډ نایټ شپه ته په خیر د الله په امان او د غریب خلکو بچی چې ودکیږي نو ورته وي اول ورش مچیا زه وکا اسی نه چلتا پکات کی مچیا زه وکي اخه خواره قسمت